السلام عليكم. دا زمونږ کلی دی بامپوها، د دې کلي نوم دی بامپوها. هغه مخامخ درنګ چې ښکاري دا ایک نمبر دی، ته ایک نمبر نیمه کوي وایي. ډېر ډېر ښه ماربل دروځي، دا ټول ماربل ایریا دی. هغه نمبر ایک کاڼې په دې کې روځي، بامپوها نمبر ون. او دا د هغې لاندې دا کلی دی، د بامپوهې کلی. هغه اتیا برخې ورته وایي، اتیا برخې بامپوها ده. دا د هغې سره ښکلي سره خواته غرونه دي، ډېر درنګ درنګ غرونه دي. او دا کم از کم د ماښام د مازدیګر ټایم وخت دی. دا غرونه دي، غرونه کې خلک هم پاتې کېږي، دنګ دنګ غرونه دي. بس خریاري ده، شنه شنه غرونه دي. کلی علاقه ده سرسبز او شاداب. تا سره جای ده خواته، وړات کې دغه نختر لاچیانی هم په ژبه کې د بوکانې ہوئی، څوک ته شنډی ہوئی، دا په دې کې اولاړی دي. هغه بامپوها نمبر ون نیمه کوي، درنګونه دي. بامپوها کلی دی. ماښام ټایم دی، دا پکې بیا د جی وته وایي، جی شار ده، غر دی. دې غرونو مختلف نومونه دي. پدې سرسبز ساده علاقه ده. ها یہ میرا گاؤں ہے، گاؤں بامپوها. جس گاؤں کا نام ہے گاؤں بامپوها. اس یہ اونچی اونچی پہاڑ ہے اس میں، اور اس میں مائننگ کا کام ہو رہا ہے، ماربل نکلتے ہیں. یہ آپ لوگوں کو نظر آتا ہے، دیکھو یہ میرا گاؤں ہے. یہ اونچی اونچی پہاڑ ہے، سرسبز شاداب علاقہ ہے. لیکن ہم پہاڑ میں نہیں رہتے، ہم نیچے لیول میں رہتے ہیں. اور بھی ہے، لیکن وہ اس چوٹی کے پیچھے ہے. یہ جو چھوٹی سی پہاڑی نظر آتا ہے، اس کے پیچھے ہے. اور بھی مائننگ کے پہاڑ ہے، لیکن اس پہاڑی کے پیچھے ہے جو پہاڑی نظر آتا ہے. اور یہ میرے گاؤں ہیں.